سلامونه جوړ تازه انشاءالله چې ښه اوسېږئ. خوشبختانه چې دا ځل به نو په پاریس کې سره راټولیږو او په پاریس کې به یو شانداره مراسم نمانځو. خو دا نمانځل به د سیل وزیر اعلی نه یې، ته د ټوله پښتونخوا وزیر اعلی یې. ولې که ته جوړ شوی د ما په ووټ جوړ شوی، که د تا ته کوم د دوه شیونه مو درستولي دي که نه، د ایمینې او ایم پی دا د دغو خلکو په ووټ باندې جوړ شوی دی. دا پی ټي آی ملګري دي چې د کوم سرودار دي او زه خپل بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره شکریه ادا کوو د ملک ګل محمد سلامونه جوړ تازه انشاءالله چې ښه اوسېږئ. خوشبختانه چې دا ځل به نو په پاریس کې سره راټولیږو او په پاریس کې به یو شانداره مراسم نمانځو. خو دا نمانځل به د څه شي، د افغانستان د استقلال د 107 کلیزې په پار ډیری ملګري پاریس ته راټولیږي. اول ته به دغه د 107 کلیزې جشن په شاندارو مراسمو کې نمانځي. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې هلته یوه بله د افغانانو ټولنه هم وه چې هغوی په 28 تاریخ باندې همدغه ډول د 107 کلیزې په پار باندې لوی جشن نیولی و او د افغانانو کلتوري ټولنې چې دوی په دیرشام باندې نیولی و. خوشبختانه چې دواړه مشران سره کېناستل، سلا مشورې وکړلې او بالاخره فیصله په همده وسوله چې په ګډه به دغه دواړه ډلې چې دواړه د افغانانو لپاره کار کوي په یو ځای به دغه جشن نمانځي. نو هیله مې همدا ده د پاریس او د فرانسې ملګري خو خامخا باید دغه جشن کې سره ګډون وکړي. موسیقي هم سته، د ازادۍ او خپلواکۍ باندې به هم خبره وسي، ډېری ملګري دوستان به لیدل کاته هم وسي. نو ډېر ملګري له نورو هېوادونو هم راځي او که کوم ملګري بېکاره وي نو خامخا ځکه پروګرام اوږد دی، د ورځ په 13 تاریخ باندې 2 بجې دغه پروګرام شروع کیږي او شاوخوا د شپې تر 12 بجو پورې دوام لري. مګ درته سترګې په لار یو، په خیر راسئ، هر کله راسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره شکریه ادا کوو د ملک ګل محمد وزیر زموږ غریب خانې ته راغلی، زموږ پښتنې لاله دی په درمند کې عزتمند شي. شکریه ادا کوو دغه شانتې نور ملګري مشران وزیرستان باجوړ چې څومره موږ د خیبر د جرګې ممبران دي په وخت په وخت چې کوم دی موږ پښتنه کوي. خو بس موږ شکریه ادا کوو، انشاءالله تعالی مشاورت کوو که اخر وي نو یوه غونډه وي کوو که اخر د اعلانه وي په اکتوبر کې د پښتون قومي جرګې چې کوم اون امان دی په علاقه کې باجوړ نه واخله وزیرستان پرې فاروق خیبر پښتونخوا کې او په نورو مسایلو باندې انشاءالله تعالی چې کومه اتیاییزه کمیټي وه په هغې کې ترجمان برکت علي نه هم مشورې اخلو او نورو ممبرانو سره مونږ خبره کړې وه انشاءالله تعالی. په مشاورت باندې که خیر یوه غونډه کوو چې کوم ممبران دي د موږ سره مختلف ځایلونه. نو نن ملک صاحب هم راغلی، ملک صاحب شکریه ادا کوو. ملک صاحب که څه ویایي هم ووایي. بس بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني او ډېره شکریه. او تو تکلیف هم وکړه او میشه د ولماسیار وکړله او انشاءالله میز په خود خیبر د جرګې مشر یې او انشاءالله میزو بیا در ترتیب بیا در ترتیب چې کومه تو خبره وکړله د جرګې انشاءالله دا وي چې دغه چې څومره د میز ملګري دي او دا ته میز دغه خبر ورکوي چې میزو سره کښېني د امن په باره کې او انشاءالله چې څومره د میز خیبر د جرګې ممبرون دي دا ته ټول اطلاع کړي او دو په وجې میز سره کښېني چې میز د امن دپاره او میز ته قدم ته پرېکړه وکړي. ډېره مهرباني شي. مهرباني، ډېره مهرباني. مونږ د سی ان ډبلیو ډپارټمنټ چې کوم اکسین دی هغه ته هم خواست کوو چې که چیرې تاسو سره فنډ موجود دي نو سمدستي توګه په دې باندې روډه هم چولې شوي دی، ډانګې هم شوي دي، پلونه هم جوړ دي. نو زه یم چې دا روډه او دا سیسټم به نور هم سره خراب شي. مجبور پښتونه ته به څه وایې په دې روډ هکله؟ تاسو خو خپله تګ راتګ ورباندې ډېر وي، احتجاج وي، درنه وي، خفه دي، تاسو خپله ورزیات فاروق جان د ورکزو حالاتو نه ته هر څه نه خبر یې، کوم کرپشن چلوري، کوم دو نمبري چلوري. مین خبره ورکې دا چې په دې روډ باندې مو یو احتجاج کړو او کم از کم کال نه زیات ټایم وشو. بالکل بیا ډي سي او چې داسې ای سی او اکسین څه دا کسان راغلو بیا ورکې اف آی آر هم وشوې او هغو دا وعده وکړه چې تاسو دا روډ کولاو کو تاسو ته به انشاءالله هفتې نیمې کې کار چلو شي.
نو هغه که زه درته وایم څه یو کال یوه هفته وشوه هغه کال ورباندې اضافي شو هفته خو هسې پوره شو بیا بار بار مو دا خبره کوم وزیر اعلی صاحب ته وزیر اعلی صاحب ته یوې ضلعې یا د یوې ډیویژن یا د یوه تحصیل وزیر اعلی نه یې ته د ټوله پښتونخوا وزیر اعلی یې ولې که ته جوړ شوی د ما په ووټ جوړ شوی که د تا ته کوم د دوه شیونه مو درستولي دي که نه د MNA او MPA دا د دغو خلکو په ووټ باندې جوړ شوي دي دا PTI ملګري دي چې د کوم ما سره ودار دي او زه خپل هم د PTI نه هم MPA MNA نه درته نه شم MPA مو سپورټ کړی و خو دې ورځې دپاره چې د علاقې کې ترقیاتي کارونه وکړه او نن ورځې باندې ټولو نه په ترقیاتي کارونو کې اورګزی په زیرو باندې روان دی دی یو سیکریټری هم دی څه سیکریټري دی خبره چې یو سړی څه سیکریټري شي د بل غلام شي هغه به حیثیت وي دلته موږ دوه درې متې ویلو ډېر انسانیت سره چې د کوم د خوا دارې روډ دی د ستوري خیلو والا اخېړ پمپ یې ټویلې خوا چې خرڅېږي ګالۍ شوې او داسې وړه وړه نور سکیمونه شو اوس دې کې هم د ډیمانډ د واجب پاتې دی دو ته کمیشن ورکې نه میلوېږي او ټیکادار هغه کار کوي نه شي چې کوم ورته ضرورت دی چې بیا کی بیا دومره څه غواړي ډېر کار یې کړی هم دی نو لږ کار پاتې دی لکه دې کې دا خبرې نشته صرف ترکول پاتې دی مور ته بیا هم خاص کوم او دا د وزیر اعلی صاحب ته د PTI سره کارکنان دی ویرسي چې وزیر اعلی صاحب اورګزی نن ورځې باندې بالکل زیرو کې روان دی ترقیاتو کارونو په باره کې دا د تا د MNA MPA کارګردګي قانون نه مني وزیر اعلی خپل ټیم راوستي چې کوم د غزن دور کې کارونه منظور شو هغه سرته نه رسېدلي په دې دور کې اورګزو کې یو موجوده د ترکول روډ نه چل دا څه چیلنج سره یم زه په ګواړ کې پاتې کې کوم غزه کې روشو خیر د وخت څه نه څه ترقیاتي کارونه څه نه څه گزارې والا چلوري زه په انګو کې پاتې کې کوم څه نه څه ترقیاتي کارونه انګو کې چلوري دا څه په خیبر کې وخت بالکل هایوي باندې روډونه چلوري او ماشاءالله بلا خبره چې په کورمه کې MPA د جمعیت دی او چې کوم الیکشن کې مثال بیلل یوه عمران سرامی MPA هم نری هغه چې کوم پند راوړه هغه چې کوم کار څه چلو کړی قسم دې مو د برمې او د PTI کارکنانو بران شرم خبره دو پرام شرم خبره به حیثیت زه د MPA سپورټر و ملګری یم سپورټ مو پټ د شون خلکو مونږ خو ملګری و ملګرتي کې ورته سار متاو خو ځکه کله قوم سره ظلم جبر چلو کول عام مخالفت کوم نه وروته ټویل مو نه وخت ټانګه نه وخت خو قوم سره غدري چلو اوس پندونه راغلیری په کورونو روپیو پندونه ډاری کوزي او غو باندې مو روان یم خپل طریقه کار روان کړی زکوم کورونو روپیو پندونه ودلې خدای یو پیغام وزیر اعلی ووري MNA MPA ډپارټمنټ ووري د خو در سرخلو کوم روډ دی د کې ډېر کار شوی لګ پاتې کوم ته لګ ورځو کې د DC او DPO او د سبا FIR ته د احتجاج ختمیدنو ته تیار نوسوي در محکمې سره MNA MPA سره خبره وکړي کچېرې مو ته په هفتې نیمه کې دغه روډ باندې کار چلو شو ډېره خبره ده او څه چلون نشو مو د وزیر اعلی خلاف باندې چې روزو MNA باندې خلاف وي MPA باندې خلاف وي انتظام یم او د PTI کارګونانو ته یان بیا استفاګان ټول د زراو کغه صدري او GC او کارګونی بیا په نن ورځ باندې بیا د PTI ته استفا ورکولي څه کله ته خورو تسهیلات نه وي ته په تکلیف کې وي ته مشر سپینګری ملا ځوان په تکلیف کې وي ته په دې باندې بیا سکی نور عمران خان مو په خپل ځای مو په زړونو کې چوکم کوم وطن د برکه بچهان بابا او کغه ملاوی او کمشر وی او کشیګ عمران خان د جیل کې رغمو پر قابل قدر دي خود عمران خان په نامه غلو ډکوان مون نشو سپورټ کوي 2 نمبر حال د عمران خان یو خپل میشن او څغلا ډکو 2 نمبر سړي سپورټ بنو نو نن د کوم غلو ډکوان دي کنه نزيان سبا دغه خلاف ځکه مو میدان ته روزم بیا د PTI ول اصلي کارکونور څوک مرید خان سباله دغه کې د شیدا مو سره میدان ته روزي کبه کوم د MNA MPA چمچګیر دي د چمچې ډېر وخت نه لګي غ خلک ان شاء الله زه کوم ځکه مو تریدم نشي او کاروشي انجام ډیر مخچن خلکو لیدل او دوباره بیا هم کسي زه اول توکل لرم MNA MPA وزیر اعلی د ټول بدی روډ باندې اکشن واخلو د کار به ان شاء الله مت چلو کی څه چلوي نه ک بیا د DC او DPO د خبره کولې عام ووري بیا مو ماسته د مارنه وسی بیا مو پیګو MNA پیګي MPA پیګي وزیر اعلی پیګي والے سب اورګزو کې شعور روډ باندې کار باندې او زیړ روډ سکوم د اورګزي په ایریا کې په باندې کار باندې او سکوم د کوټ ایریا ماشاءالله باندې کار چلوري همدا نور سره ترقیات موجوده کارونه موجوده خو دغه نوی نری کړي زړه چې کوم پاتې و غزنه هغه باندې ټول باندې کارونه باندې نو کاری چلو کوه او کاری چلو نه ک نو ان شاء الله بیا به د دغه والا کوم بوتونه لري دا به جوړوم او په دیمان روډ باندې ورته ان شاء الله پټراول وکړي او دواړه په نوم کې ان شاء الله ملوي ډیره زیاته مننه ګرانو کتونکو تاسو د مجبور پښتون او دلته د صحیح ولس خبره واوریدې
چې دا خلک ډیر زیات په تکلیف کې دي. ډیپټي کمشنر اورکزی کوارډ ډیویژن چې کوم کمشنر دی هغه ته او د ترڅنګ د سي ان ډبلیو سیکریټري او چیف سیکریټري چیف منسٹر ته خاص دی چې په دې باندې د سموټو اکشن واخلي او سمدستي توګه چې کوم د کې تر کوډ ولا کوم سیستم پاتې دی دا دې شروع کړي. تر بل پروګرام پر ما عمر فاروق عمر ته راکړه اجازه.